د پخون کې مهربان خدای په نوم درنو کتن کو زم تاسو رور تاسو قربا حبیب الله همدرد او تاسو ګوره پروگرام لټون د خلاګانو منوالو ګرځو خایستونه لټو خایستونه د ژوند لپاره د ژوند اساسوي او خایستونه بیا هغه خایستونه چې هغه په نور نړۍ کې نشته هغه خایستونه رب العزت ورکړي سواد ته د سواد هر دره د سواد هر د غرونو سکه او د سواد کا دشت او کا سیند د خلا ډک دی ځکه خورتا د ایشیا سویزرلند ویل شو یقینا چې دا خبره که د سویزرلند خپل نه وینو نه خپل به تم نه د دغه خسته سواد په هر دره کې دغه خایست لپاره نه یوازې د دې سیمې خلک بلکې د بیلابیلو سیمو خلک راځي او د دغه خایستونو او د دغه رنگونو نه خوندونه اخلي دا چرته چې ولاړ یو دې سیمې ته ویل شي ګبین جبا چې د تیرو شپږته کالو راهیسې چې دا پوینټ چې د ایکسپور شوی او د ډېر لرې لرې نه ورته خلک راځي او تاسو بارها لیدلی په دغه نیټ باندې او دا به ووایو چې په سوشل میډیا او په سکرین هم ډېر ډېر ځله به لیدلی نن دا پروګرام را جوړ شوی زما ډېر خوږ او کشر خوری د کانجو سهیل چې دی دا پروګرام جوړ کړی او د هغې څه ملګري او بیا څه زمونږ د کراچۍ نه څه مېلمانه راغلي وو د هغې خوشحالۍ په لړ کې هغه دا پروګرام کړی او خصوصي مونږ ته دعوت را کړی او مننه یې کوو الله دې ژوندی لري او بیا دا نور ټول چې دي دا بیا زمونږ د دغه کورنۍ خلک دی د بار پکې څوک نشته نو ټول زما خوریونه دي او راغلي او بیا پکې دا خون پکې روړ دی نو ما وغوښتل چې د دوی دغه پروګرام او دغه ټور یا دغه د ښایسته پوینټ ته راتګ یو یادګار جوړ کړو او دغه یادګار سره سره شریک کړو نو کتونکو ولاړ یو د ګبین جبې بالکل په غمین ځای باندې او د کراچۍ میلمه زمونږ چې دی عبیدالله صاحب راغی عبیدالله صاحب راځی نو څنګه چې ما تاسو ته وویل چې د عبیدالله صاحب او د هغه بچی راغلی او د هغې دا نننۍ دعوت سپیشلي د هغې دپاره دا ټور جوړ شوی او مونږ پکې بیا مېلمانه یو نو درنو کتونکو دوی راغلي اول خو د دې مېلمه نه به تپوس کوم عبیدالله نه چې د کراچۍ نه راغلی سواد به ته څنګه ولږې یخ ولم شوی دی دا میاشت چې د جون دی یقینا چې نن لومبی جون دی او په جون کې ګرمي وي ولې دلته دومره یخنی وي چې دلته یخنی شوی ځان ته اور هم بل کړی وو څه به وایې د ماماز بیا ول دلته په خیرونه وایو سو وایې راته څنګه راغلی او بیا سواد ته او بیا په ګرمۍ کې خو سواد چې دی خو ډېر فایدمند وي او بیا د دې سره سره راغلی ګبین جبې ته نو ګبین جبره ته سخت کار شوه څه به وایې د دې ځای خایستونه والې سره بس سواد ډېر خسته ځای دی په دې کې څه شک نشته دا خلک ټول سیل راغلي دا چک چاپېره راغلي یخ موسم دی سه چې په وړي کې یخ دی ها چک چاپېره ریالي دا بس مزه کوي ګرځو کراچوارو ته وسه کنه پتی زواز کی چاواز وته ستاله شي کراچوارو ملګرو ته کراچوارو دا وی بای چې راځي چکر ول راځي ډېر مزیدار موسم دی خسته موسم دی سه موسم دی ا ډېر مهرباني ور سره محمد اسحاق هم ولاړ له محمد اسحاق سبا یار ته مخ کیم راغلې و ننم راغلې موسم څنګه دی کتون کو ته بر دې ځای والے سره سوي یاره جی زه بدو غم چې ډېر خوله موسم دی دا زمونږ د ګرمۍ موسم دی ټټ او نن په دې کې دومره یخنی دی چې زمونږ د ملمه چې کم راغله دی دی وای چې وای راپاو د سی یخنی شي دا چې د سی یخنی ما چرته لیدلې هم نه دا نو واقعا خبره ده چې یخنی مونږ له پخپلم شي دا او دلم شي دا زمونږ د نورو مرګرو لوم شي دا او ډېر خپله موسم دی ډېر مزه کوي یخ نه راو خایس په والي سره خایس خو د ټول نه زیات خپله موسم دی او بل نه چې لکه کمې خپله او واوري واوري دي چا واوري واوري ګر چا پیرا او کمې پیزاګانی چې دي نو دا ډېر مزیداری دي زمونږ دا سواد خو ډېر خپله خایس ته دا زګونه کم دي سي زګونه دي ډېر کسانو په لیدلې هم نه دي ډېر کسانو دي چې هغه په لیدلې دي کم چې نه دي لیدلې هغه ته چې اسی وای چې راګه څنګه نه نو هغه یې را مخ نه دي لیدلې نو چا چې لیدلې نو هغه ته پته لګي چې څومره خسته ډېر مهرباني زمو زړه خبرو کولو او نیازبین خوړې مې د نن دا پروګرام چې کړل کنا سهیل سهیل نه تاسو کوم سهیل څنګه دا پروګرام دی را جوړ کو ما ته دې بیګاله ټلیفون کو دا جذباتي او زرزر خیرو خیر ومه واجی بس مونږه دا میلمانه راغلی او ډیر وخت شو بخپلم چکر لنو راوتی مونږ یې دوبو ګرځو بخپلم ور سره وکړ میلمه خو رحمت ته غنه د دې د برکت مونږ هم دلته راغلو ډیر خپل خپل پیزاګانی دی خپل زګونه دی سندریانی دی ونی دی کنه ډیر خپل موسم هم خپل خلک راغلی ځان لیټنټونه لګولې دي چکر لمون پکې مرالو دا ډیر خوند دی ماما زمون سره لړشي
مون به خوشاله هم شو زمون پروگرام بم خوندور شي دغه صدا اوسه جی یادگار بم شي یادگار بم پاتی شي وقاص زمون سره هم دی وقاص بابو اخو د کیمرې نه روس کو ولړل هغه ته خواص کوم چې راشي او د ملګری خو راته وشي د پی ټی آی چې د سپیشل او بیا د زکات او د اوشر چیرمنی هم کوي د ویلج او تحصیل ته اوس خیر اپلای کوي زمون ډیر خوږ خوره دی او ډیر درون ملګری دی او دغه چې څومره تعریفونه وشي کم دي خاص د زنه تاسو کوم ماته وشي مامو کم از کم منګل چې ده ستاسو چې کوم چینل لټون نیوز یا سما پښتو ده نو پاګه باندې کم از کم زمون کوریج هم کوي او موږ هم په سواد کیو نو ما وته وی چې ولې ده ان شاء الله کوریج بکاو او د غیب ابتداء د اوس نه کو نو سبا وقاص د ټولو ناول خو دې زی حواله سره بس وی د نوی ټور حواله سره ډیر باندې من خو نن نن ډیر مزه وکړه او زمونږ رو پروگرام رخړو نو مونږ ټول دې په یو ځای نه ودغه شي ځکه چې مونږ به ښکته نو دا واړم لغو بیا اوس مونږ نن د خیر بیا ټول په جمع شي بیا راغلو او ډیره مزه وکړه او ټول فیملی ممبر دې مونږه نو یو ډیر خوندور پروگرام دی او دې خبرې سره چې څومره د کیمرې نه روس زما دا خوري ولړ دي نو دا نور ملګری مدو ته خواص کو چې راشي روس ته دلته زمو سره ودرې راشي کنه اج زمو سره ودرې او مطلب دا دی چې دا یو یادګار پروګرام دی محمد زاده جاجا زما یو دوست سیده غرا غله خپل کیمرې نه شاته ولاړ لغه ته خواص کو چې راشي او دلته ودرې نو وسیه تر راشي دلته نو ستې وی خبره دې کوله خبره کټ شو بهر حال د دې زید خوله والے سره دې خبره کوله زید خوله ډېر بهترین زید او پکنیک پوینټ ډیر مزدار دی او ډیر لری لری ژوند دی چې خلک راځي البته زموږ خپل زیره زموږ سره احساس نشته چې موږ زیات ناراض خو د لری لری ژوند ډیر زیات خلک دلته راځي او خپل انجویمنت کوي او ځان سره فیملی هم راولي او ډیر خزه دی او سوچ لري دا امن زیره وسو او تاسو ټول ور درتلی شئ کده هر زی د هرې سیمې دلته راتلی شئ خده امن زی دی او روډونه موډونه هر څه برابر شي دي دغه وینجبی روډم خبر خبر او گاډه پیرازی اوس گاډه پیرازی خدا اخیرنی پوینټ پوری گاډه راځي او زمون ټولو ملمنو ته دا درخواست ته چې تاسو راځین او خپه د غرات لشي خ امن دی دلته او روډونه برابر دي خپل انجویمنت کولای شي خپل موسم دی پراخه علاقه ده سره پراخه علاقه ده خمه جی بالکل جدی ده یری ده سخو په گیم سره نشته په گیم نشته ډیره مهرباني او غم ندې سره پروګرام چې ده خپل سر ته رسو دا یو خوره په کوم یو دغه خبرې کوي خوریا ته بس وایي ګبنجبی ته اول ځل لاغله کې مخکې راغله وي زه خیر ګبنجبی ته دی مخکې راغله يم سعد خان ځوانوم دی د ماماګان کې دغه تر ځامن دي ټول فیملی ممبر او دین مخکې هم د ګبنجبی چکر یو لګولې دي او د خپل یاسین منظر دي زم دی لا خوندور زړونه پکړ دي چې دا نه انځای کې دي زړونه هم دي چې خوندور دي دا انځای کو دا طاقت او زړونه هم خپل یو فضا ما هو خپل فضا ګان هم خپل دي نو هر سره هم دي انځای کول ته میلاو شي او دا کم بهر نه خلک چې دوی ته ما طرف ته یو میسج دي چې تاسو ته په لټون د خپل انسر د درون شاتس میلاو شي د بنجبي نورم د خپل خپل سپورت سٹور سپورت سګم دي دا غي تاسو ته شاتس میلاو شي نو تاسو راځي کې بنجبي درتلی شي او خو ایزی دی اپروچ بل دی ځکه لکه خو په اسانه ورته راتلی شي مونږ هم وځ دغه ځې کې کو شو دغه غاړه دی او دازې بس کم سپورت چې هغه تاسو غاړي کې راتلی شي او انځي څه چې خوان دی کو خو یا خوان خو ډیر وو کو وس پم نور مخ په وړاندې زو او د انځي کول کوشش پکو چې ډیر سم دی انځي کول ته ملو شي ا ډیر مهرباني یا بنجبا تمره خسته ده او بیا دا سمره کشران چې زما دي تمره خواګه دي چې په ګڼټو ګڼټو لګي او سامم په کې خبره ونه کړې اخوار کیمرې نه ولاړل او سامم تم هم چیرې شي اعظم سره ودرېږي نو خبر مې دا کوله چې ټول ورځ لګي او بیا هم دا پروګرام سره تنه رسي ورې زمونږ د پروګرام فارمټ او دا غي لیمیټیشن وی یا ټایم محدود وی هم د دې وجه نه چې دا پروګرام سوشل ویل پر سر تر رسي ها نو سام خبره کوي سامم ته سوي کتون کو تر دې ځای والے سره بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو ته خو زه دا ویل غواړم مونږ مخکېم راغلو دلته مخکې دومره سهولتونه نه وو یو کال مخکې مونږ راغلو اوس ماشاءالله روډونه موډونه برابر شي دي لږ ډېر که څه دغی نو دومره مسله نشتی بل دا زیګونه ډېر ښکلی دي ګبنجبا او ټاپ خاص کر بیا دینه افغان نور علاقې هم دي مزداري خو ښکلي زیګونه دي سهولتونه هم دي او څومره میلمانه چې دي بهر مونږ دا درخواست دی چې راځئ دې طرفون ته رش نشتی دغه نشتی په لاره او نور څه مسلې نشتی ټریپکس نشتی لکه اخه په سہولت راتلی شي
ډیر مهرباني دا او اسامه چې په اخر کې خبرې وکړي هم د دې سره د خپل قربا حبیب الله همدرد او کیمرامن شاهزاد آفتاب تور کې اجازه چرته چې خاد وسې آباد وسې بریالي وسې د لوی الله په امان.